ستاره پتا عالم روزه عبادت اوچت ولی دی ریا نشته دی ایس ریا نشته زمون شیخ القرآن دا پنجپیر رحم اللہ با درس کو سار ناغا ماخام پوری پاول دور دزوانے دور کے لگیا باو خلق مخالف ہو زنانے او زلچہ دا غم لطلے آغا ملک دستور دے لسشل یو دے شی پڑونی غٹ غٹ واخلی غمون لجی سڑی ورسرہ نہیں سمی سے دستور دے زان لخپل تلیوی دامو لاخو چا روجہ شی چکم دے بعد دا لگیا انو یویوی تس خبری دتا دا پایو بالٹے پروتی گوٹتی کئی کنه دا چاره پلار واسطه رسان نه خبرې کوه ماښامه پورې دماغ نه چورلی د سړي چې القرآن وي رښتیا یې ویل دي نو ما خبرې ورته چا پلار وکړي بالټی ورته پروت دی بل یې وي نه یې پوه شي تفسیري کوي که نه څنګه چل دی وی دا دې ورځو کې دی لیونی شي باباګانو ازار وولې دا دے باباگانو امداد نکیگی اولیاؤنا نکیگی خدای نسیوہ دے چانا نکیگی دے باباگانو آزار وول دے تیرزو کی دے خدای لیوانی کی بھی لیوانی کی چل قرآن میں دا دی خزی رشتہ ہوئی دی دا دی رشتہ ہوئی دی چلے تیرزو کی لیوانی شی خوشوی اللہ رضا پہ حال پل رحمو کی قرآن سر شوق ساتے رمضان پرہیز سر تیر کئے نور عرص ہیر کئے انشاءاللہ ستا عبادت بوچت عبادتی او دا با زمان ستا گناہگار اللہ سفارشی اگردی او سفارش بو کی اللہ دی ددو سفارش قبول کی زمان سسو گناہگارانو دپارا اللہ رضا پہ حال قل رحمو کی یورپ ڈاکٹران وائی چے دا مسلمانانو دا یو میاش ڈوڑائی نخوڑل صحت لب دیر بہترین شے دے کافر ڈاکٹرانو فیصلہ درونو چرا مسلمانانو مذہب کی دین کی دا یو خبر چی یو میاش دوی روجنسی رضی دا سر او با خوراک نکی نو دا دو دی مذہب کی دا صحت لا دیر اچت کار دے نو دیغان زمان نبی فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم سومو تصحو روجی و ساتای چا صحتم خشی او گورا ورطا سوار لسو کالا مخ کے حضرت فرمائی لیو روجہ و ساتای چا صحتم ٹکشی بیماریم کمی شی نن انگریزان وی چا دی سرا بیماری کمی گی سوار لسو کالا مخ کے حضرت وی لیو او نن انگریزان وی دی سرا بیماری کمی گی بلغمی مزاج سڑے چھ دے چھ روجہ نسی دا بلغمی مزاج بلغم ملغم دار سے ختمی گی ٹولی فیدی دی پوشوی آخرت تم دے او دنیا پہ کیوں دا صحت تم دے سڑی خشی سورا مال ما خامو ویدہ انسان ابیا سم سادئی دا میدہ دا دمرا مال تلک بلا رزو کی ورطا ارتا کا اور بدی اغسطی اتی سر کافر طاقت والا خدای ورکی دا میدہ سنبالی یو شے سنبالی پوشوی دا اللہ پا منگا جزانو احسان دے پا منگا وگو احسان دے دا خدای پوشوی احسان دے خودم را ترتیب کوئی رو جماعتی کی چه تراولا رات لیشی تراولا رات لیشی آگنی تجو پی سر دا خوراک نا پتا سرخان پروتی ناغی سر بیا سکو بیا نور خلقو تا چه ما پٹاڑی وارا ناغو بوئی منگ بسو کڑی ستا پلار واری تا منگ وارو منگ بسو کڑی ناڑو تا پٹاڑا وانی نمون خورسی دیتا تا نشو نا تا بدا قسی پروتی نا دی وجه نا دم را خورائی چه دا پاسی دو یای داستا سو شید ہے مود روستو تراوی چوشی کنا بیا ہوا وجو را کاگا جو ہوا صبر خوشتے نا مسلمان کل چلو کور سر اللہ اکبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی روجہ دا بدن زکاة تے روجہ دا بدن زکاة تے یاول اسمیاش دیتا رشپا خوراکو کا دا یو میاش مکوا دا بدن زکاة تے نو زکاة نا اور کئی طول کال تالا اجازت تے یو میاش راشی اغم زمارہ بحسان کر لے دا کال پا ہر رضی کی روجہ رازی دا کال پا ہر رضی کی روجہ رازی اوڑی کیوں مرازی جیمی کیوں مرازی پا شکال کیوں مرازی سخت جیمی کیوں مرازی پا سخت گرمائی کیوں مرازی گرانا بوا چی یو پا شکال مقرر وے اور نو پا جیمی کیوں مرابیستی
کبه په شکال کې راويسته نه په واورو کې هم راويسته پوښوي په واورو کې هم راويسته دا زما د رب احسان دی رمضان څنګه چې باران سره دوړه ختميږي دی رمضان سره د انسان ګناونه ختميږي باران سره دوړه یقیني ختميږي نو رمضان سره ګناه یقیني خلاصيږي نو راشه کنه خپل رب نه معافي وغواړو پر دې حقونه به ورکو هغه په معافو نه کیږي چې منګو یو ځا خدای منګه معاف کا ها کا سره ته معاف کوي ټیک شو سره ته معاف کوي ټیک شو هغه ته خپل حق پر دین او ټیک شو کینه پردیش نه معاف کی دا ماته سوسو زل ویل دي نن دنیا ټکر ده دینه د قبر دی حقونه خلق راخلی او خوري حضرت جنازه د صحابي حضرت راغه په ملګریوم پر دې حق شته یا رسول الله پر دې حق شته پی وصلوا علی صاحبکم تاسو په خپل ملګری جنازه وکي ز محمد د جنازې ته تیار نیمه رونو پردیشی نه ځانو ساته ډوډۍ په الله د تعالی براکي تعالی خدای راکي اسره کافر لیور کی ته خدای ته یو وې تعالی بولې نه راکي د دنیا څخه حیثیت نشته یاد ساتي ها ډوډۍ ضرورت پیغمبر ته هغه خوړل دا هر چاته حیثیت به نه غني نبی علیہ السلام فرمائے کہ حیثیت تا دنیا ماشی وزر عمروے اللہ با کافر لا یو گوٹو بنوی ورکڑی دا دیسا قیمت شتے نخدے سخا نبی علیہ السلام لاری بن روان دے صحابہ کرام مرسلی رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعی دا بیزی وڑو کے وانی بچے پروتے لنڈے بچے وار وار سقو گنوانی دی خاص وانی بچے یا لوت پروتے مردار بدبودار بوئی کڑدے پڑسیدل پزید دے چھ حضرت زر تیروزی چھ دے دی بچوڑی خواتا ورسید ودرد مرگرو جی دا بسوک مانا پر روپای دو واخلی یا رسول اللہ دی بدبودار سر مردار سر منگا سکو وی داستاسو دنیا دا دا شیری داستاسو دنیا دا زرمور کولا دا دنیا مثال دا کشتای دے دا دنیا مثال دا سشیرے دا اوبو دے انسان مثال دا کشتای دے دا کشتای بغیر دا اوبو نہ چلی گی لیکن دے اوبولا دے انسان تواز زڑک کے زیور نہ کے دننا کہ دے اوبولا دی کشتای زان کے دن نزے ورکا کشتای بڑو بشی کشتای او بولا خدا وار روانی پی خو کدا او با کشتای کے دن نلاڑ کشتای ڈوبا شو ڈاکا شو جو ڈوبا شو غرقا شو پوشوی کہ انسان خپو لاندی لاندی دنیا ساتی وقت بے تیروزی جنت بو مگٹی کدا دی دنیا لا زڑک کے دن نزے ورکا دا تبا دے جہنمی دے جنت نشی گٹ لے دا زڑک